که خلک په جنت کې وي زما غیږ کې جنت و په غیږ کې چې مې خپله مور بیماره ونیوه. دا نه د دوایي نه د ساختونو مسله ده، زمونږ نه خو په اصل کې د زړونو مسله ده. یو ځل راته بیا ووایه چې تا باندې مین یم اشنا زما څه لږه د غوږونو مسله ده. په کومه ورځ چې تا ویل نن ځم او بیا به راشم د هغې ورځ نه ماته د وهمونو مسله ده چې تاسو مې برباد غواړئ او خدای مې ښه ساتي قربان مو شمه دا خو د نیتونو مسله ده. نن ولې دې قربان نن ولې دې د رور بچي په ځمکه یتیمان کړه پرون خو تا ویل چې دا د ورونو مسله ده او دغه شعر فطرت ته ډالۍ چې وایي دې ښار کې د بدرنګو د خبرو قدر نشته اسماره مونږ ته پېښه د رنګونو مسله ده. یو څو شعرونه راته زاړه رایادېږي هغه ویمه چې وایي نه کولی شي ژوند نه د سړي کېږي داسې حال په بېلتانه د سړي کېږي که په نه تلو یې ورانېږي زر کارونه خو د یار نه چېرته زړه د سړي کېږي او بیا په داسې ځوانۍ څه پروردګاره چې نه یار یو نه واده د سړي کېږي. نوي شعرونه ویم درمان وایي بیا هم لاړو که ما یې هر څو لاره ونیوه بیا هم لاړو که ما یې هر څو لاره ونیوه یو چاته مې جولۍ پروردګاره ونیوه. تا ذکر د تلو کو ما په زړه لاسونه کېښول یو اوښکه مې په سترګو کې تیاره ونیوه. که خلک په جنت کې وي زما غیږ کې جنت و په غیږ کې چې مې خپله مور بیماره ونیوه. قربان که خلک په جنت کې وي زما غیږ کې جنت و په غیږ کې چې مې خپله مور بیماره ونیوه او ویل مې بې له تا به زندګي رانه ونشي لالي ته مې جولۍ د دې دپاره ونیوه. قربان ویل مې بې له تا به زندګي رانه ونشي لالي ته مې جولۍ د دې دپاره ونیوه. د خپل صورت عیبونه ترې پناه وجیبه وه هر چا دلته د بل مخ ته هنداره ونیوه. د ډېرې مجبورۍ نه مې ستا بدو ته ښه ووي حق نه وي خو لمن مې د ترداره ونیوه. څو جبو له اختیار چې د خبرو مونږ ورکو شروع هغو زمونږ له کرداره ونیوه. قربان څو جبو له اختیار چې د خبرو مونږ ورکو شروع هغو زمونږ له کرداره ونیوه. هغه راته اوس وایي چې د دې ځای نه ورکېږه لمن چې به مې تلو کې چا اسماره ونیوه. وایي خدای راله یو داسې سخي یار راکړی دی چې ما له یې د ټول ژوندون اختیار راکړی دی. مه کوه که نه فطرت بیا د حاجت صاحب خبره کوم خدای راله یو داسې سخي یار راکړی دی چې ما له یې د ټول ژوندون اختیار راکړی دی. د کم یو بې احساسه له ګزار به یې ساتم خالقه زړه دې سم د بنګړو بار راکړی دی. سوالګری نه یم نه خیرات او نه زکات غواړم په تا مین یم ځکه وخت د ملاقات غواړم. زه په دې وخت کې د یارانو نه خلوص غواړم څه لیونی یم د ډمبرو نه هم شات غواړم. زه چې څه غواړم لږ غواړم خو ښه غواړم نه مې بېکاره شی خوښېږي او نه زیات غواړم. زه چې څه غواړم لږ غواړم خو ښه غواړم نه مې بېکاره شی خوښېږي او نه زیات غواړم. مزدور سړی یم خدایه خوب کې مې خللی چوي د ګاونډي د لور بنګړي خو درنه مات غواړم. مزدور سړی یم خدایه خوب کې مې خللی چوي د ګاونډي د لور بنګړي خو درنه مات غواړم. اسماره ګل غوټۍ او لمر سپوږمۍ زړې خبرې زه د یار حسن نه څه نوي تشبیهات غواړم. دا د سعود یو فرمایش دی هغه یم درمان صاحب وایي ژوند مې بې مینې دی بدرنګ وغیره وجود زرې زړې او رنګ وغیره. ژوند مې بې مینې دی بدرنګ وغیره وجود زرې زرې او رنګ وغیره. تمامه شپه په ویښه تېره کړمه نه دې پیغام راشي نه زنګ وغیره.
او دنیادار څه کوي زمونږ په خوا کې نه خو څه نوم لرو نه رنګ وغیره دنیادار څه کوي زمونږ په خوا کې نه خو څه نوم لرو نه رنګ وغیره زما خوښیږي دا سوچه موسیقي د پانزیب چنګ د بنګړو شړنګ وغیره د هغه شپې د بیا سهار هم نه وي چې وي اسمار او د یار څنګ وغیره اوس اخري یو څو شعرونه وایم چې لکه موسم مې رویې په بدلېدو لیدلي ما ښې اشنا اشنا څېرې په بدلېدو لیدلي دا چې د چا خوږې خبرې په ما ښې نه لګي ما داسې ډېرې خوږې خولې په بدلېدو لیدلي ته په دې جاړې چې یو چا سترګې بدلې کړلې ما خو د دې خلکو قبلې په بدلېدو لیدلي ځکه مې نه راځي د چا په قسمونو باور ما ډېر لوظونه او وعدې په بدلېدو لیدلي زه اوس د چا په ځان قربان ځکه باور نه کوم ما د بلا خلکو لهجې په بدلېدو لیدلي زاهده ګرم نه یې تا یار لیدلی نه دی ځکه زاهده ګرم نه یې تا یار لیدلی نه دی ځکه ما داسې ډېرې عقیدې په بدلېدو لیدلي که ته هزار قسمه خورې چې بیا به نه راځمه اسماره ما ستا ارادې په بدلېدو لیدلي او لکه تاسې واده کوه مسلمانانو یې واده کړو نو خو به یې تپوس کړی او کم از کم اوس نه دې زما خبرو ته سوچ نشته هغه ورځې پاتې دي ډېره ډېره مننه قربان